ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر اهدنا الصراط المستقيم وخا يمنغ تلار نيغا ديت ولكي دعاء او ديت ولكي چ الله رب العالمين فرمائل دي ولعبدي ما سأل بندل باغس وركوم چ سيران غختلي دي وسپوري ترتیب د دعا د سره روانو بندر اوله کېده اول د الله حمد ویل الحمدلله بیا د الله صفات بیان کړن بیا د خپل عبادت اقرار وکړه چې یا الله زستا بنده یم بیا عاجزي پیش کړه زه تا ته محتاج یم ما سره مددونه وکړه اوس خپل حاجت پیش کوي څه غواړې گویا کې الله ورته آواز وکړه و بنده ډېر صفتونه دې راله وکړل ډېر ښکلی اقرار دی وکه ای یاکه نعبدو ډېر ښکلی اقرار دی وکه و ای یاکه نستعین بنده کوم حاجت لرې څه غواړې او الله حاجت لرم اهدنا الصراط المستقیم نیغه لاره راته وښیوه زه د نیغې لارې وږیم زه په نیغه لاره پسې ګرځم هغه لاره چې زه پې تا ته در ورسېږم. لفظ د هدایت قرآن کریم کې 298 مرتبه 298 ځل راغلی دی. هدایت ویلې کېږي راهنمایی په عربی کې ورته الارشاد ښودنه وایي. هدایت یو عام هدایت دی یو خاص دی. عام هدایت انسانان کولی شي پیغمبران هم کولی شي. عام هدایت څه ته وایي؟ اراءة الطریق یا الدلاله ښودنه. مولیان علما لګیا دي خلکو ته ښه لاره ښیي دا د قرآن لاره ده په دې روان شي دا د حدیثو لاره ده په دې روان شي. الله رب العالمین خپل نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي کنه و انک لتهدی الی صراط مستقیم اے نبی علیه السلام ته ښودنه کې د نیغې لارې رهنمایی ته کې بل ځای کې ورته فرمایي ولکل قوم هاد هر قوم ته الله یو هدایت کوونکی را لېږلی دی. نو دا هدایت چې ښودنه ده د لارې دا پیغمبران کوي دا علما کوي حق پرسته علما خلکو ته ښه لاره ښیي چې په دې لاره روان شه الله ته به ورسي. دویم دی هدایت خاصه. هدایت خاصه څه ته وایي؟ القاء الایمان فی القلب والتوفیق زړه ته ایمان کوزول او په دې لاره باندې روانول دا د الله کار دی. عالم به لاره وښیي چې مسلمانه په دې روان شه خو عالم څوک روانولی نشي. نبی به لاره وښیي خلکو ته اے امته په دې لاره روان شئ خو نبی علیه السلام د چا زړه ته ایمان نشي کوزولی. زړه ته ایمان داخلول دا د الله کار دی ځکه الله رب العالمین فرمایي انک لا تهدی من احببتا اے نبی علیه الصلاة والسلام تا ته چې څوک ډیر محبوب دی لکه ابو طالب د هغه زړه ته هم ته هدایت او ایمان نشي کوزولی. ولکن الله یهدی من یشا زړه ته ایمان الله کوزوي. عالم د چا زړه ته ایمان نشي کوزولی زړه ته ایمان الله کوزوي. د عالم او د نبی کار دی ښودنه او توفیق په دې لاره روانول او زړه ته هدایت کوزول دا د الله کار دی. هدایت الله رب العالمین د انسانانو بیا په یو څو طریقو باندې کوي. موږ ته هدایت په کومو کومو طریقو کوي؟ اول به ارسال الرسل رسولان راولیږي ګوره د امتونو ته د پیغمبرانو په ذریعه هدایت وش. دویم به انزال الکتب اسماني کتابونه راولیږل تورات انجیل زبور قران کریم. بل الله رب العالمین هدایت کوي د عقل په ذریعه. ډیر انسانانو په عقل الله پیژندلی دی داسې کافرانو چې نبی علیه السلام لا پیغمبر شوی نه و او هغوی شرک بد ګڼه عقل ورته دا ویلي و. ورقه ابن نوفل او زید ابن عمر ابن نوفل داسې نور ډیر کسانو په عربو کې چې شرک بد ګڼه نبی لا موجود نه و هغوی شرک بد ګڼه چا ورته ویلي و؟ الله ورته په دې عقل کې ورواچوله. اصحاب کاف وزوانان راوچت شو د قوم شرک ته بد کتلی چا ورته ویلي و؟ نبی نه و. الله ورته په عقل کې ورواچوله. بل الله رب العالمین هدایت کوي په خپل قدرتونو باندې
دا قدرتونه خلق ته ورخکاره کی د دې په ذریعه الله رب العالمین ډیرو انسانانو ته څه وکړي هدایت وکړي. په کومو اسبابو به انسان ته هدایت حاصل شي یا کوم شیزونه دي چې انسان ته د هغې په ذریعه هدایت کیږي؟ اول د الله رحم او فضل. بس چې د الله رحم او فضل چا باندې وشه الله ورته هدایت وکړي. دویم الدعا، ډېرې دعاګانې به غواړو د الله نه. حدیث کې راځي الله فرمایي، حدیث قدسی دی، کلکم ضال الا من هدیتو فاستهدونی، ټول گمراه استئ مگر چاته چې زه هدایت وکړم ما نه هدایت وغواړئ. وګوره اهدنا الصراط المستقیم، مونږ دعا وکړه یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه. بل الله هدایت کوي په قرآن، هدن للمتقین، الله فرمایي دا قرآن متقینو ته هدایت کوي. هذا هدن، هدن للناس، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. نو په دې اسبابو باندې الله رب العالمین انسانانو ته هدایت کوي. دلته یو مشهور سوال دی یا اعتراض دی یا یو پوښتنه ده چې بنده په مانځه باندې ودرېده، نو دا بنده ولې وایي اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه؟ ګور یو سړی دی جومات ته راغی، په مانځه باندې ودرېده، خو ده ته هدایت شوی دی که نه؟ نو دی بیا دوباره ولې وایي چې یا الله ما ته هدایت وکړه؟ دې ته ویل کیږي تحصیل د حاصل. یو شی ورسره شته دی بیا یې غواړي. الله جومات ته راوستې، په مانځه ودرېدلې، نو تا سره هدایت شته که نه؟ دوباره هدایت ولې غواړي؟ نو بعضې علما وایي چې د دې معنا دا ده اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مونږ ثابت که په نیغه لاره، هدایت خو دې راته وکړه، خو هسې نه چې واوړو بل طرف ته ګمراه نه شو، اخیره خاتمه هم خرابه نه شي، په دې هدایت باندې هم کلک که. او صحیح جواب د دې دا دی چې هدایت یو درجه نه ده او نه یوه مرتبه ده چې ته به حاصله کړې او ټول عمر به دا یوی. هدایت مرتبې دي. الله ټیک ده مونږ ته هدایت وکړو، مسجد ته راوستو، قرآن ته اوس کینولو، په مانځه باندې ودرېدلو، خو په دې حالت کې هم الله ته او هدایت ته محتاج یو. ولې؟ یا الله هدایت راته وکړه چې دا هدایت زیات شي، په دې مانځه کې خشوع پیدا شي، دا تلاوت دا درس رانه قبول کا، یا الله بیا راله توفیق راکا. نو هدایت ډېرې درجې دي، په هغې کې به د بره ختلو کوشش کوي، او د بره ختلو دپاره دا دعا ده اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه، نیغه لاره چې تا ته در رسېدلې ده. صراط مستقیم هغې ته ویلې کیږي، یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه. صراط مستقیم څه ته وایي؟ الطریق الواضح الذي لا اعوجاج فيه، هغه نیغه لاره چې په هغې کې کوږوالی نشته. د صراط مستقیم مستاقات څه دي؟ وایي څه ته؟ یو حدیث کې راځي صراط المستقیم کتاب الله، قرآن ته وایي. بعضی مفسرین دا وایي چې صراط مستقیم څه ته ویلی کیږي، لکه عبدالله ابن مسعود وایي الاسلام، اسلام ته وایي. بعضی مفسرین وایي صراط مستقیم څه ته وایي؟ ما ترکنا علیه رسول الله، چې نبی علیہ السلام مونږ ته کوم دین پریښی دی او مونږ یې په کوم حالت پریښی یو، دې ته صراط مستقیم وایي. د دې ټولو یو مطلب دی، نیغه لاره اسلام ده، نیغه لاره قرآن ده، او نیغه لاره احادیث مبارکه دي، دا ټول صراط مستقیم دي. نو یا الله مونږ ته وخایه الصراط المستقیم، نیغه لاره، سیده لاره چې تا ته در رسېدلې ده، د جنت لاره راته وخایه. صراط الذین، لاره د هغه کسانو، انعمت علیهم، چې تا انعام کړی دی په هغوی باندې، غیر المغضوب علیهم، نه دی غضب کړلی شوی په دوی باندې، ولا الضالین، او نه دی گمراهان. آمین، یا الله زمونږ دا دعا قبوله کا. صراط الذین انعمت علیهم، دا جمله و دا آیات بدل واقع شوی دی د صراط مستقیم نه. مونږ ته وخایه معنا څه ده؟ مونږ ته وخایه یا الله نیغه لاره د هغه کسانو چې تا پې انعام کړی دی. هغه څوک دی؟ پیغمبران،
منګه نور لارې نه غواړو منګه نور ډلې نه غواړو منګه نور سلسلو باندې نه ورزو انعمت علیهم چا باندې چې تا احسانات کړی دي د دې خلکو لاره موږ ته نصیب کا انعمت علیهم دا څوک دي دا پیغمبران دي صدیقین دي شهدا دي صالحین دي سورة النساء یو کم او یا آیات کی ذکر دی ومن یطع اللہ ورسوله فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اگر اللہ انعام پچا کرے دے پیغمبران صدیقین رشتینی خلق لکا ابو بکر صدیق او بل شهدا شهیدان لکه عمر او عثمان علی شهیدان شوی دي و صالحین او عام صالحین تابعین او تر قیامت نیکان خلق یا الله دغه لاره موږ ته نصیب کا موږ په دغه لاره باندې روان کا صراط مستقیم چاته وای د پیغمبرانو لاره ته انعمت علیهم یا الله تا په نعمتونه کړی دي تا په پیرزو کړی ده تا سره احسانات کړی دي منگ تا دا پیغمبرانو لار را نصیب کا غیر المغضوب علیهم ندے غضب کرلے شوے پدوی ولد والین او ندی دوی گمراہان غضب پہ ندے شوے دا صفت تے دا اللذین دا پارا سرات اللذین لار دا اغا کسانو چی پاغوی غضب ندے شوے لار دا اغا کسانو ولد والین چی گمراہان ندی منگ تا دا غلار را نصیب کا غضب په چا باندې شوی دی حدیث کې راځي غضب په یهودو شوی دی ولې پې غضب وشه سره د علمه گمراه شو او دوالین څوک دي نسوارا هغوی بې علمه و خو د ځان نه عبادتونه شروع کړو ځکه گمراه شو غضب په چا باندې کیږي د کومو اسبابو د وجې نه په انسان غضب کیږي علماء کرامو هغه اسباب ذکر کړی دي چې موږ او تاسو ته ځان وساتو چې په موږ باندې د الله غضب ونشي اول الکفر بغیا څوک چې د ضد د وجه نه کفر کوي الله پہ غضب کوي سورۃ بقره کې الله فرمایي بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل الله بغیا ان ينزل الله من فضله نو بیا فرمایي فباؤ بغضب دوی د الله په غضب اخته شو غضب بل په چا باندې کیږي په هغه چا باندې الافتراء علی الله چې په الله دروغ جوړی دریم غضب په چا باندې کیږي چې څوک مؤمن مسلمان قصدن اوجنی په ناحق ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه بل غضب د الله په هغه چا کیږي الارتداد عن دین الله چې د الله د دین نه مرتد شي غضب څه ته وایي د الله غصه په انسان نازل شي د الله قهر پہ نازل شي ولد دوالین او نه دي گمراهان د گمراهۍ اسباب څه دي چې انسان پہ گمراه کیږي اول عدم العمل بالعلم اغه انسانان گمراه کیږي چې په خپل علم عمل نه کوي لکه يهود نسوارا دویم اغه انسانان گمراه کیږي التولي عن اتباع الرسول چې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري نه کوي دریم اغه انسانان گمراه کیږي الصد عن سبيل الله چې څوک د حق لار نه د اسلام نه خلق بندي او خلق ته اړی راړی او وطن را پریدي بل اغه انسانان گمراه کیږي اتباع الهوا چې څوک د خواهشاتو تابعداري خواهش پرست دی بل اغه انسانان گمراه کیږي چې هغوی پر رسول الله علیه السلام اعتراضونه کوي په هغه ګوته اوچتوي بل اغه انسانان گمراه کیږي چې د چا زړه سخت دی بل اغه انسانان گمراه کیږي چې د الله د رحمتونو نه ناامیده شي بل اغه انسانان گمراه کیږي او غټ گمراهان شي چې د الله نه سوا
بل چاته مړو ته پیرانو ته چغې وی راورسېږي رامدد شي حاجتونه تې غواړي. نو مغضوب علیهم ولا الضالین حدیث کې راځي د عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ حدیث، مغضوب علیهم یهود دی او نسوارا چی دی ضالین دی. دا د نبی علیہ الصلات والسلام تفسیر شو، په دې کې نور تفسیرونه هم جایز دي، هغې ته مصداقات وایي. بعض علما وایي لکه امام رازی صاحب تفسیر کبیر کې وایي چې مغضوب علیهم نه هر هغه څوک مراد دی چې ضدی وي د حق سره عناد کوي، او ضالین هغه څوک دي چې هغه جاهلان دي په حق نه پوهیږي. سهل ابن عبدالله التستری رحمه الله فرمایي مغضوب علیهم بدتیان دي او ضالین هغه څوک دي چې د سنت مخالف دي. آمین. آمین معنا ده اللهم استجب، یا الله زمونږ د دعا قبول کا. آمین قرآن کریم کې نه دی لیکلی شوی، ولی ځکه دا الله رب العالمین نه دی نازل کړی، دا په احادیث مبارکو باندې ثابت دی. نو د دې د وجه نه قرآن کریم کې ونه لیکلی شي. آمین بیا پټم ویلی کیږي او په جهر په تیزه او په زورم ویلی کیږي. په دې کې جګړې اختلافات نه دي پکار. منځ کې چې جهري منځ دی افضله او غوره او بهتره دا ده چې موږ آمین په زوره باندې ووایو، په تیزه باندې، او چې خفیه منځ دی آمین په پټه وویلی شي. ډیر حدیثونه پکې راغلي دي. یو سړی دی په جهري مانځه کې آمین یې پټ وویل، مونځ یې کیږي، خو که یو سړی آمین ترمباړې وایي چې څوک یې په تیزه وایي، یا ورته نعوذ بالله د خره آواز وایي، یا ورپورې خاندي، نو د دې سړي د ایمان خطره ده چې کفر ته لاړ نه شي. ولې د نبی علیه الصلات والسلام سنتو پسې خندا وکړه؟ حدیث کې راځي د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی، وای نبی علیه السلام چې به کله د آیات ولسته غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، دا چې به ولسته آمین به وویلې، حتی یسمع من یلیه من الصف الاول، د نبی علیه السلام آمین به اولنی صف د رستنی صف واورېده. پټې نه دی ویلې، په جهري مانځه کې به ښکاره ویلو. بل حدیث، اذا امن الامام، امام چې امین وای تاسو مسر امین وای، ولی من وافق تامینه تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه، د چا امین چې د ملائکو سره برابر شه د ده مخکنی گناهونه به الله معاف کی. یو حدیث کې راځي، حدیث د ابو هريره رضی الله عنه دی، ابن ماجه کې موجود دی، صحابه کرامو به دومره تیز امین ویلو، فیرتج بها المسجد، جمعات به ولړزېده وجړقېده، کچه جمعاتونه و خو صحابه دومره تیز امین ویلو چې جمعات به وجړقېده. نو دې پخو جمعاتونو کې چې وویلی شي دی کې خو ډېر آواز جوړی، تر ننه پورې او تر قیامت پورې په حرمینو کې او نورو په دې وطنونو کې په ټوله دنیا کې مسلمانان په جهري منځونو کې امام پسې په جهر او په تیز او په زوره باندې امین وایي. یو بل حدیث کې راځي، او دا ډېر یرونکی حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، ما حسدتكم اليهود على شيء، يهود تاسو سره په هیڅ شي دومره حسد او زده او عناد نه کوي، مگر په دوه خبرو د سره ډیر حسد کوي، ډیره دشمنی کوي، یو على السلام والتأمين. بل روایت کې دی، على قولنا خلف الامام امين، کله چې امام پس شاته تاسو امين وای د یهود زړونه پیچوي، چې موږ یې پټ وایو یهود خو یې نه اوري څه به پې خفه شي، خو موږ یې ښکاره وایو هغوی واوري د هغوی پې زړه چوي. نو هسې نه چې د یهودو دا صفت زموږ مسلمانانو کې پیدا شي، او څوک په جهر یا په زوره امین وایي او دی ورته په قار شي، یا یې د جومات نه وباسي، یا ورته ویرټي، یا یې د جومات باندې بند کړي، هسې نه
چې د يهودو غوندې صفت پکې پیدا شي. نو دا غوره افضله او د ډیرو نیکیو حاصلول دا دي چې په جهري منځونو کې امین په زوره او په تیزه باندې وویل شي، او په پټه ویل هم جایز دي. که چا په پټه وویلې منځ شوی دی، په منځ کې کمی نقصان نه راځي. د صورت په آخره کې بله یوه مسله هغه دا ده چې موږ د دې صورت په نومونو کې دا وویل چې دا صورت الصلات دی، د منځ صورت دی، او هغه صورت دی الکافیه چې دا صورت مانځه کې تا ولوسته منځ دې پوره شه. نو دا صورت صورت فاتحه، امام مقتدی پټ منځ ښکاره منځ کې او ځان له منځ کوونکي ټولو دپاره پکار دی چې فاتحه ولولي. حدیث د بخاری شریف د مسلم شریف نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي: لا صلاته لمن لم یقرا بفاتحه الكتاب. د هغه چا منځ نه کیږي چې سورت فاتحه ونلولي. امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي: باب لګی چې امام بیم وی، مقتدی بیم وی، پټ مانځه کې بیم وی، ښکاره منځ جهري کې بیم وی، ټولو منځونو فی الصلات کلها ټولو منځونو کې به فاتحه وایو. بعضې ورونه زمونږ یا د مذهب د تابعدارۍ د وجه نه او یا د ناپوهۍ د وجه نه په دې مسله کې جګړه کوي چې نه فاتحه ویل مقتدی لره امام پسې ویل په کار نه دي. دغه ورونه زمونږ خطا کیږي په دې مسله کې، هغوی خطا شوي دي. هغوی دا وایي چې قرآن کریم کې آیات ته وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قرآن چې لوستلی کیږي غوږو ته کیدئ، چپ شئ، رحم به در باندې وشي. نو وګوره دې آیات نه معلومیږي چې امام کله قرت کوي موږ به ورته چپ کیږو. اول ټول مفسرین د ابن عباس او د نورو صحابو نه نقل کوي چې دا آیات د سلام په باره کې دی. کله به جمع ولاړه وه، صحابه کرامو به سلامونه اچول او بیا به یو بل ته په مانځه کې جواب ورکو، خبرې به کولې. الله آیات راولېږه چې قرآن لوستلی کیږي غوږو ته کیدی او خبرې پکې مه کوئ. دویم علماو لیکلي دي مفسرینو د آیات د خطبې په دویم مفسرینو لیکلي دي د آیات د خطبې په باره کې نازل شوی دی چې کله امام خطبه وی نو مقتدیانو له عوامو له پکار دي چې چپ کینی، خبرې ونه کی. ولی که څوک خبرې کوي د جمعې ثواب به لغو شي. بالفرض بالفرض دې ته وایي موږ دا ومنله چې دا آیات فاتحې ته هم شامل دی چې یاره فاتحه دې ونه لوستلی شي. نو آیات کې څه وایي؟ وإذا قرئ القرآن، کله چې د قرآن قرت کیږي. نو قرآن قرت چې کله امام سورت شروع کړ د فاتحې نه علاوه موږ به ورته غوږ دو او فاتحه به وایو. دا فاتحه نبی علیه السلام خاص کړې ده په احادیثو. حدیث د عباده ابن ثابت رضی الله عنه کې راځي او دا روایت امام ابو داود رحمت الله علیه راوړی دی. د سحر منځو نبی علیه الصلاه والسلام جمع کوله، فثقلت علیه القراءه، دا قرت په درون شه. څومره جهر چې هغه کو دومره صحابه هم کو. که نبی علیه السلام جهر کولې او صحابه پټ ویلې وې بیا د هغه نمونځ نه ګډوډېده، د هغه نمونځ نه ګډوډېده. خو دومره قرت نبی علیه السلام کړی دی، همدغه شانتې جهر هغوی هم کړی دی. سلام یې چې وګرځو ورته ویې ویل: لعلکم تقرؤون خلف امامکم، آیا امام پسې شاته قرت کوئ؟ هغوی ویل: او. نبی علیه الصلاه والسلام وفرمایل: مالی انازع القرآن، ما وویل چې ما سره په دې قرآن کې جګړه شروع ده، زم په جهر لګیا یم، تاسو هم لګیا وئ. ورته ویې ویل: لا تفعلوا، داسې مه کوئ چې ما پسې ولاړ وئ، قرت مه کوئ، الا بأم الكتاب، صرف سورت فاتحه را پسې وایئ. ټول قرت منع کړه، بند یې کړه، او فاتحه ته خاص کړله، دی ته مستثنا کړله، او د دې اجازت امت ته ورکړه چې دا ووایي. نو موږ هم دا وایو: وإذا قرئ القرآن، امام چې کله عام قرآن شروع کړي د فاتحې نه علاوه، بیا به ورته غوږ دو، او فاتحه خاص شوې ده، مستثنا شوې ده په دې حدیثونو باندې. بله دا ده چې څومره روایتونه راغلي دي، نبی علیه السلام ویلي دي:
لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب فاتحين بغير مزنكيجي بأم الكتاب بأم القرآن دا نمون راجي دا فاتحين دا إثبات دا پار دا كافي دي چه نبي عليه السلام وي دا فاتحين بغير مزنكيجي أغا ورونا چه أغوي خلق توي فاتحة مواري أغوي دي يو حديث دا سراوري چه نبي عليه السلام پا أغي كي فرمائي لوي چه تاسو فاتحة مل ولي نبی علیہ السلام دا حدیثونه ویلی دی چې قرت مکوئ قرت منګم منو د فاتحه نه بره قرت ته به غوږدو لکه څنګه چې موږ د اثبات د فاتحه د پاره هغه حدیثونه پیش کوو چې د فاتحه نوم پکې صراحتن ذکر دی نو زموږ دغه ورونه دی موږ ته داسې یو حدیث وښی چې نبی علیہ السلام د فاتحه نوم پکې صراحتن اخیستی وي او فرمایلی وي چې فاتحه ملولی اغوی د عام حدیثونه د قرت بارکه پیش کوي او قرت منګم وایو چې قرت ته به غوږ دی او فاتحه ته مستثنا ده فاتحه د دینه خاص شوې ده الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدى المتقين سورة البقرة ده قرآن الكريم يولوي وجد أو بهترين سورة ده قرآن الكريم دويم سورة شروش بقره او تزکوی چې په دې صورت کې یو واقعا راغلی ده موسی علیه السلام والقوم تویل ان الله یامرکم ان تذبحوا بقره والا لکی دی توی تسمیه الکل باسم الجزء طول صورت تا د یو واقعي د وجنا نوم کې خودل مسند احمد کې یو حدیث دی د دې صورت په فضایلو کې د معقل ابن یسار رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای ان البقره سوره بقره سنام القرآن دو قرآن کریم کوب دے لکه اوخ کی چکم د سٹ او د ملا په مینس کی کوبی اوچت خکاری یو خواغ اوچتی بل پټول اوخ کی غوخ خوگئی او قیمتی زیده نو دا صورت پا قرآن کریم کی اوچت تے خوک صورت تے او د قیمتي احکام او مسائل نه ډک صورت ته نزل مع كل آیه منها 80 ملکا د هر آیات سره اتیا ملائک نازل شوی دي واستخرجت او دا آیات آیت کرسی را ویستلې شوې د من تحت العرش د عرش د مینزنا بل یو روایت کی راضی لکل شیئ سنام دا دی ترمیزی شریف حدیث دی روایت دا ابو حریرت رضی اللہ عنہ دا ہر سیو کوبی او دا قرآن کوب سورة البقرہ و فیها آیت ہی سیدت آی القرآن آیت الکرسی دیکھی یو آیات شتا چی دا طول قرآن دا آیتونو سردار دے اغیط آیت الکرسی وی بل یو حدیث چی مسلم شریف کی هم شتا امام ترمیزی امام نسائی مسند احمد کی هم شتا دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی لا تجعلوا بيوتكم قبورا ذكروننا مقبري ادري قبرستان مجوڑوي
فإن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة كم كور كيش سورة بقرة لستليكيه لا يدخله الشيطان دغ كور الشيطان نشران نوتلي ولنبي كريم صلى الله عليه وآله وسلم فرمي چکورون مقبره مو جوړوي وجد اغیدا د چ مقبرو کی څوک تلاوت نه کوي منځ پکې نه کیږي نستاسو د خپل کورونو نه ادری مو جوړوي سوره بقره په کې لولي شیطان وته نه داخليږي د کورته یعنی د شیطان کارونه شیطانان جنات تعویذونه د کورته نشي را ننوتلی یو بل روایت د انس بن مالک رضی الله عنه د روایت ګڼ محدثینو راوړی دی لکه امام ابو عبید القاسم ابن سلام په فضائل القرآن کې راوړی دی هغه دا دی چې رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی ان الشیطان یخرج من البیت اذا سمع سورة البقرة تقرأ فيه شیطان دا اغکور تختی چکل واوری چکم کور کی سورة البقرة لستلکی عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ نقل دی من قرأ عشر آیات من سورة البقرة فی لیلہ کچا لس آیتنا دی سورة بقری یوشپک ولستل لم يدخل ذلك البيت شیطان تلك اللیلہ دغکور تب دی طول شپک شیطان نشیران نواتلے لس آیتنا کم دی اربع من اولها سلور آیتنا دا اول دی سورتنا و آیت الکرسی من زشلو و آیتان بعدها دو آیتنا ورپسی لا اکراها او اللہ نور السماوات و ثلاث آیات من آخرها و دری آیتنا دا آخر للہ ما فی السماوات آمن الرسول او لا یکلف اللہ نفسه اللہ رب العالمین دی صورت تا ډیر کمالات او فضائل ورکړي دي امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ خپل سنن کې امام نسائی امام ابن ماجہ رحمهم الله جميعا دی ټول یو حدیث راوړي هغه حدیث دا سیده د ابو هريره رضی الله عنه دی وی بعث رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بعثا نبی علیہ الصلوۃ والسلام او جماعت لګو جماعت چ لګو و هم ذو عدد د شمار کسان فاستقرأهم دا اغوین قرأت واوری دا چه چا تا قرآن یاد دے هر یو کس تا چه سمر قرآن کریم یادو اغی ولست یو سرین تا پوسو که من احدثهم سننا چه پا عمر کی زوانو الگ کم عمرو نور خو مشران مشران چه تا تا سون قرآن یاد دے ما معك يا فلان اغوي لي معي كذا وكذا وسوره البقره فلان كيف فلان كيف سوره او سوره البقره را تياده نبي عليه الصلاه والسلام ورتوي معك سوره البقره سوره البقره دي ياده اغوي لي او واذهب فانت اميرهم لاشا چستا سورت بقره زده ده تب ده دوی امیر او مشری نگورا ده قرآن کریم
عظیم الشان صورت یو کشر لگتا یاد سورة البقره اغا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر جوڑی مشر یو بل وایت کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا یو صحابی قصہ کی اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ وی ما دشپی قرت کو سورة بقره ملستلہ ومانزو لارو وفرسه مربوطة عنده بکوٹا کی اسم تڑلیو اس پٹو پونش ویزا چپ شما اس پا قلار شٹو پونے نوال بیا می قرت شروع کو فجالت الفرس بیا اس پٹو پونش زا چپ شما اسم پا قلار شبیٹو پونے نوال ما درم زل سم ما قرأ فجالت الفرس بیا می قرت شروع کو بیا اس پٹو پونش و چې کله زرا اوتلم بهر مې وکتل ډېرې زیاتې رڼاګانې راغلی دي دیوی دي چراغونه دي په دې کوټه کې زما یو وړوکی بچی د یحیی په نامه باندې پروت و وایي ما دا قیرت ځکه بند که چې اس ټوپونه وایي هسې نه چې زما دا بچی د خپو د لاندې نه کی نبی علیہ الصلات والسلام ته دا قصه وکړه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورته فرمایل اقرا یا ابن حضیر اسید ابن حضیر قرات بده کوله ولید قرات بندو و اذا الله رسول فاشفقت یا رسول الله ان تطا یحیا زیر دلم چې یحیا زما دا بچه د استخبو د لاندې نشي زکه مې قرات بندک ما چې بقرات شروع کو اسبټو پونوال وی نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل تلک الملائکہ دنت لصوتک دا ڈیوی او رڼاګانی چې تا ولیدلې دا ملائکو ستا د دې اواز ته رانږدې کېدل سورت بقره اورېدلو لراتللې ولو قرأت لأصبحت ينظر الناس الیها کتا تر سحر پورې دا قرت جاری ساتلې وې ټول خلکو به دې ملائکو ته کتلې لا تتوارا منهم دا ملائک به د اچا نه نه پټېدلې دومره عظیم صورت چې آسماني ملائک د دې اورېدلو دپاره راځي زمون په کورونو کې قرآن کریم هم شته زمون په کورونو کې قرآن کریم شته لستون کې شته خو سورت بقره نه لوستلې کېږي د خیر والا صورت یو بل روایت کې راځي دا دوه صورتونه دي بقره و آل عمران دا دواړه لولي پلستون کی بد قیامت پورا سورے کئی سورے او ددن با دفاع کئی فإن اخذها برکا د سورۃ بقرہ از دکول برکت تے و ترکها حسرا سوک چی دا سورت پری دی تاوان بو کی ولا تستطيعها البطلا باطل پرست خلق د دی مقابلہ نشی کولے یعنی جادوگر کوٹگر منتریان حسدگر نظر بازان چې دا صورت د لسته د اوی د کوډ منتر پتا ایس اثر نشکو ټول دنیا دی مخالفه ش د دې حق پرست څونه خلک خلاف دي څونه خلک بدخوا دي څونه خلک ضرر ور کوي حق پرست به یو بیان هم نه وکړي د خلکو به پتاویزونه کړي وي او ضرر به ور کړي خو جسد علما کرام د صورتونه لولي قرآن لولی نو د دې د وجنا جادو کوډ منتر تعویزونه حسدونه نظرونه د دې انسان به بد اثر نشي کولی د دې صورت اسماء اسماء هذه السوره نمونه سدي عظیم الشان صورت ته د نمونو نه معلومیږي چې د دې صورت نمونه هم ډیر دي یو د دې د نمونو نه چې د صورت ته کې غوستلې شوې ده البقره یعنی د غوا واقعه په کې ذکر شوې ده هغه صورت چې د بقره او د غوا واقعه په کې ذکر ده دویم نوم د دې صورت سورۃ فستات القرآن د قرآن کریم خیمه لکه څنګه چې یو خیمه لګېدلې
پاغی کی دا دی کور اسباب سامانون پراتوی ارس پاکی جمع پراتوی دی صورت کی هم دیر احکام مسائل خیرون برکتون را جمع شوی دی درم نم دا دی صورت صورت سنام القرآن دا قرآن کریم کوب لکه سنگه چه کوب اوچت ته دا سی دا صورت اوچت ته بل نم دا دی صورت صورت الف لام میم الف لام میم متبینه کی او بل نم دی صورت الزهرا اقرأ الزهراوین یو حدیث کی رازی خو زهرا دتم وی او صورت آل عمران تیم وی دوانو تا زهراوین وی صورت چه نازلی دا مدنی دورو اکثری بلکہ ټول آیاتونه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د هجرت د زمانه نه بعد نازل شوی دي. دلته به دا خبره مو پیژنو چې مکی څه ته وایي او مدنی څه ته وایي. بعض علما کرام وایي چې مکی سورتونه هغه ته وایي چې مکه مکرمه کې او خوش علاقو کې نازل شوی او مدنی سورتونه هغه ته وایي چې مدینه منوره کې او خوش علاقه کې نازل شوی. یو دویم قول چې هغه ډېر ښه قول دی هغه دا دی چې مکی سورتونه هغه ته وایي چې ما نزل قبل الهجره ارغه سورت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت د زمانې نه مخکې نازل شوی او مدنی هغه ته وایي چې د هجرت د زمانې نه بعد نازل شوی. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي دا سوره دا ايات پکم سوره کې دي ها اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا کوم سوره کې ده مائده کې ده سوره مائده او سوره مائده مدني ده او دا ايات پکم ځای کې نازل شوه دي دا آیات په مکه کې په عرفات کې نازل شوه دي. نو آیات په عرفات کې مکه کې نازل دي او لیکل شوی په کوم صورت کې دي مدنی صورت کې. ولی نبی علیہ السلام چې حج ته تللی او د هجرت نه پس تللی نو د هجرت نه پس چې هر ځای کې آیات نازل شوی دی هغه به مدنی حسابېږي اگر چې په مکه او عرفات کې نازل شي و د هجرت د زمانې نه بعد نازل دي نو مدنی وته ویل کی. په دې صورت کې د مدینه احوال ډیر بیانېږي. ولی مدینه کې يهود د يهود درې ډلې بنو نذیر بنو قریظه او بنو قینقاع د منافقان احوال دي پکې ځکه منافقان مدینه کې پیدا شول. د دې صورت ربط تعلق یا مناسبت د صورت فاتحه سره سده ربط یا مناسبت په ډېرو قسمونو دي په ډېرو وجوهو دي. اول سورت فاتحه په منزله او په درجه د اجمال کې وه مختصره خبره وه. نو سورت بقره د هغې سورت فاتحه تفصیل دی وضاحت دی. دویم په سورت فاتحه کې وویل ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تا نه مونږ یا الله مدد غواړو خاصه عبادت کو. نو دې صورت کې د عبادت تشریح ده. درې مناسبت سورت فاتحه کې اهدنا الصراط المستقیم یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه. نو دې صورت کې وایي ذلک الکتاب لا ریب فیه. صراط مستقیم څه ته وایي؟ دې قرآن ته صراط مستقیم وایي. لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ.
او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.